innal ladina yaqinan hada kasan amanu chi mane rawade de wa amilus salihati o amalune kridine k sayajalu lahumur rahmanu wudda allah farmai chikamu khalku iman de pa allah o pa kitabunu pa ambeyao pa muzarganu miyaganu mulaganu na pa allah o pa ambeyao pa malayku pa kitabunu da khutuk pi janin na na allah farmai wa amilu salihate war sara nek amaluna kaida nek amaluna chishayi asistasu de da allah pa zat kasami lak ghawar kare تاسو زما د درس چچانی اوریدلې هغه نه پښتنه او کې چې ډېر د نیک عملونه قران کې راځي دا چې شه دی خو په دې چې مونږ ترجمه احمد زکات دې کمال دې ته وي یوازې دا نیک عمل نه وي دین مخ کې نور ډېر څه دي تا باندې چې جمعه کې مونږ فرض کیږي څوار لس کال به پتا دی نه دا پتا مونږ روزه فرض کیږي چوار لسکالا مخ کم چه تا باندی فرض دی تو چه جماعت تا زیل لار که تا باندی چمرا فرض دی کور نراواتن تر جماعت للو پوری جماعت کی نیت تاڑلو نمخ کم پتا چه فرض دی چاگه تا یو او دس وی منزن علاوه او دس تر باندی فرض دی او دس نمخ کم نور چشتا چه پده لارا باندی زی کمزور دی ولید بوډا دی ولید مجبور دی ولید مظلوم دی ولید محتاج دی ولید دا به مدد کوي دا بنوي چې مانا صف اول صف یا ول رانه پاتې کی مولیانو تکبیر ولا نه داسې شی جوړ کړي چې خندا سي په منډو راځي چې ډېر بوډاګانو په خیمه آتش وي په دې سیمټ باندې خوښ شو واجب ګډوډ شي ستربیر اول کې دومره ثواب صفی اول کی دمرا ثواب سڑیا دین سیوان دا ثواب دیر کرو نشتا ارمان دے چی مسلمان ست طریقی سر آوتا دلیش بھی کم طرف تا بوت لیش بھی کور کی بے پلار او مور دا نهر امری کور کی بے خدی سر با زیادے کئی کور کی بے ورور سر سڑے زیادے کئی وراره سره ترز وی ګوندی سره به سړی مړې زنده نه کوي شیطانیانې به ورپسې کوي د ګوندی ښځې پسې به ګډې وډې خبرې کوي او صف اول ته به داسې منډې وهي چې ته په زړه کې وایي چې که دا خو بالکل جبرائیل علیه السلام دی د تعلیم دقه ویلي دي چې وروره اصلي دین دغه دی دومره ګیره پرېږده چ خلک یو ګوري چې وایي چې دا ګیر دا او کدا ګیر ده وګورټ پټ کې وها جبرا والا مخ کې صف کې خو چې بالکل تاسو باندې لیدلې په جماعتونو کې بعضي جماعتونو کې د مولا پسې مسلې اچولې شي دا مسله د خپل خپل بوډای عادي مسلې باندې چې کینی خفه بشي ځان له بقیدم کده لس منټه پس راځي کده پنځل لس منټه پس راځي خپل مسلې باندې بکینی کبل څو ناس ته غتی چې پاس تقسیم شوی دي زمنګا صفونا ځایونا اوس په کې کورسې پر تی وی الله دې رحم وکړي کورسې تم خبره ورسېده نو الله تعالی د عمل صالح چې یادوي دا څه شی دی دا د مانځه د روژې او د حج او د زکات نه علاوه زرګونه عملونه دي نن د کفارو ملکونو نه این جی اوز پیسې کربونه روپۍ راوړي د مسلمانانو د خیر ښېګڼو کارونه پې کوي کوي که نه کوي اولو انجیوز کافر دی او دوی تا دا بیا خلکو تا عیسایت خی دا بیا خلکو تا یهودیت خی او دا پیسی تا ماخلی او دا خج خرابی او دا تک ٹک دا مسلمان خو لگ لگ ویو چو منٹا خورا سر او گا گی گا پا دی خبر دا کار خوستاو دا کار ستاو تا تا اللہ ویلی او چی تا نا خوراک نا کم شی زیادی گیا بلنا ورکا
دا خطا تا قرآن کے حکم ہو چه پختن شو اللہ تعالی نا چه سمر او باسو اللہ و تجواب کے قل العفو تانا چه کم زیادی بھی بار او باسا بل لے ورگا تانا چه زیادی کی تو خوی پا بینک کی گدی تانا چه زیادی کی کاروبار کی مندی تانا چه زیادی کی جیدادونا پی اخلی تانا چه زیادی کی سونے پی اخلی تانا چیز یادی گی تو خو بدماشه پی کوی یهود و نسوارا استا و نخبر اخبال اکڑی اغونه چی کم چیز یادی گی اگر ازی دلتا تا اغونده اغونده گنا کبار کی اغزه ندا مفت رازی دستا مسلمان خرچه ویزا اغزه نمفت راتلا ستا مسلمان پا خرچه و لکڑا اغوین پوشو چی والا داشم دا پیسو ده ویزه ده پیسو نو کنی زرو خلکو نه پختنه وکا لس ویزه پینزل لس ویزه با یو سنی بلا ورکڑی اگه ده پلکونو خرچه ولی شه اگه تا پتا ولگی ده چه اوهو الان که ویزه چه مطلب لکسه چه تاتاون چه لکا یو گلکار می پکار ده یو دو مزدوران می پکار ده نو ده ده زتال پیسو در کوم یا تانا پیسی اخلم خود تکلی که دو گلکارو تا وی چرا شاله که پلنکی که دقا سی با اگوی دو کسان مزدوران پکارو چالا با ویسی ورک داره مالا دو مزدوران پکار دی آقا با وطاوی چه رو را پلنکی دو که مزدوری داره کن یو لاک روپیه با دن اخلا مسلمانا چه سمر عملون رب تا ترا لگلی و دو خلق و خپلول و دو پارا والمؤلفت قلوب هم قرآن ذکر کرده ده چه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانه کی ابتدائی زمانه کی با زکاة و خیرات مشرکانو او کافرانو لبه ورکاو صده پارا چه دو دیزون اسلام طرف ترا کاغشی یو خوار سره یو فقیر مشرک سره چه ته امداد کئی خدا غصر تا طرف ترا اوڑی کنه نو چه کلت پا پیسو اغا عدد کی ورد بیکیلی ورد اخبر دین با موخایی تا حقا کارو نپره او ساغوی در تاغا نپیسی را لگی او ستا کور کی چه چشه تغوانی تالی دل تکی مسلمان وی چه زم نگاڑی گم تب هم نرت نگاڑی زم نکوم خطب هم نکی مسلمان دا طول کارو نا سچائی دا زمنگا کارو چه تب دروغ نوائی مسلمان دروغ دا سوی چه هنر یگنی ستا لیڈران دا دروغو ماہرین دی ماہرین دی